أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دویشتم نمبر آیت دی سورہ شورا. چونکه زموږ اساسو خبره د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په مبارک سیرت او ژوند کې شروع و. ځکه سیرت د رسول الله دا معنا د رسول الله حیات دا غ ژوند. او انسان له خاص کر مسلمان له مناسب داري چې بهر مجلس کې د رسول الله دغه د ملګرو تذکرہ توصیف بیانېږي. عائشہ رضی الله عنها بسکه ویلې وی چې په کوم مجلس کې د محمد رسول الله تذکرہ نه کیږي او د عمر بن الخطاب د مجلس کې والله خیر نه شوي. تر دې چې پر اسمه اوسه خبره رسیدلې و چې عربو له شرک د عمرو بن لحي په واسطه باندې راغی. دا د بني خزاعون او بني جرهم سره جنگ وکړي تر دې چې مکه باندې د حکومت تسلط راغی. شام له بلاړو او هغه خلکو خپل معبودان او مشرکین د شرک عقیده لرله خپل معبودان د رب العالمین څخه چې موږ نه بګي اورا کوي هبل ورکه به چې مذهب ذلات او منات رااله به نور حتی چې درس او شپته معبودان جوړ کړه. او رسول الله فرمایي چې ما ولید د جهنم په منځ کې عمرو بن لحي چې د خپل کلمې را بار یو په غیب باندې غوبل کو ګرځیدو. شرک په دې طریقه به دا خبره چې رسول الله دراتګ نه وړاندې د مکه کې د يهودیت او نصرانیت عقیده په کومه طریقه رااله. قرآن کې الله رسول الله دا توصیف کوي چې دا به خلکو له تعلیم ورکړي د تزکیه وکړي او الله سره آسماني وحي نازل کړه. ظلمونه شرونه وغيرها دا ور باندې فکیږي. ظلم او شر هغه يهودیت او نصرانیت او شرک. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې تورتم د تخریب او د ختموالي لپاره راغی او صحیح رڼا د قران او سنت راوړل. خو لیکن د شرک بانی او باعث عمرو بن لحي شو د يهودیت مسله چې دا هغه د اسعد په وخت کې رااله. تیر درس کې ویل شي ابو کرب اسعد الحميري دا چې کله مدینه راغی حمله به خلکو باندې کوله. د يهودو مولان ورته ویل چې دا محمد رسول الله د هجرت کور دی حمله په مکه وا. و تاسو سره معلوم دی وې ده په تورات کې موږ الله د توصیف کړی دی چې دا به هجرت کوي د مکې نه او د جله برازي او د شي مسله به ودا د جنب ورسا د خبره وکړه چې چرته ما رسول الله ولید د شي اکرام به حکم لګره تر زوی دا د کې به امي زمو زمره ایمان مسله ور باندې مکې له شکرته د حسین قبيله ورته ویلو چې د میزه په خوا کې سزر دفن دي. مقصد دا و دی بني حسینو ابو کرب اسعد هغه په مکه باندې حمله وکړي زمونږ الله پر باندې عذاب راولي سبب برباد کی. دغه يهود مولان ورته ویلي چې دې مکه باندې ګور حمله مکه او کچر درې به دا حمله وکړه الله پر باندې عذاب راولي. بلکې دلته به الله بندگی کوي او د دې قدر بکې د دې احترام بساتي تر دې پورې چې دا انت حج مو کې طواف مو کې او به ډېر قرباني نه مو کړي. بني حسین د ټول ذبح حلال کړه ځکه ورته غلطه مشوره ورکړې و. مکه کې چې کله دا مسله پوره کړو به اراده وشي عمل نه لاړ شي. د يهودو د مولانو مزان سره روان کړ زی جو یمن لا ځکه د یمن راغلي خلکو کله چې روان شو ایمان راوړو نو د یمن له چور داخلي دل د قوم ور مخله ودرېدو. ابو کرب اسعد الحميري له چې ته یمن له داخلي دي نش هغه ته پوښتنه چې دا ولي
وی یمن له بس کنه داخليږي موږ له دا معلومات دی چې تاسو پلانو نه کده دین او طریقې پر خو دري دی او بل طریقې شروع کړی دا د په خراب دي ظالمانو کې دا عادت دی کله چې د دوی سره به کفر او شرک ته شریک وي نو به تعالی خر اخلاص وي بالکل به سر دی ګرځي خو چې عقیده قرآن او سنت د خپل کړه نو به تعالی وي چې لکه دا وګوره شری دی په دې ملک کې مپره دی او دا کار دی او دا تجربه په خوانه ده دی اسعد ابو کرب الحميري له مخله ودرې دا وې تاسو موږ پلان نو کې طریقه پر خودلې ده ته يهودي شوی هغه وخت کې يهودیت صحیح دین د خلکو په کې تحریف کړي نو کله چې رسول الله راغی دا ټول شی نه منسوخ کړه یوازې اسلام بچلی دی ابو کرب اسعد الحميري د خلکو دعوت ورکړي چې تاسو د الله توحید معنی او په دې کې خیر دی او موږ سره آسماني وحیده تورات دی او دا لیکن هغه مقابله او مخالفت وکړه دا ستاسو دین ورته دا ځان جوړ کړی شوی دین د خلکو لوي ویلي رسم رواج دی او دا قانون دی چې دا رسم رواج د قران او سنت د آسماني وحی په مقابل کې نه چلیږي او نه چرته پیدا ورکړي دیش نه تیرېږي لیکن د منک چې کله منک په دې مزمز کې دا وفات شو د دې بل نور حسان بنامه هغه د په ځای باندې د حکمرانۍ باندې کېنس هغه امیر سیرت ولري کې چې کله دا امیر شو د په وخت کې ډېرې جګړې وشوي حتی در دې پورې چې د عربو اکثر ازمکه بلکې ټول ازمکه د په قبضه کې رااله چې د په قبضه کې رااله نو طبعا انسان چې کله د اوچت منصب والا شي وغله یو ازمکه فلاس کې راشي به بل ازمکه نو داله چې ترڅو پورې چې بل باندې حمله وکړي بل ملک حمله وکړي بل لکه اوس موجوده يهود نصارا یو ځکه حمله کوي بل ځکه حمله کوي بل دغه حمله شروع کړي رسول الله فرمایي دا یجوج ماجوج چې راشه په خپل مابین کې بلان دي جو بر اسمنونو طرف باندې بغشي وار کی چې دسمه کې ولا ختم کې چې د الله سره مقابله کوي د ملائکه سره هیڅ کوم ځای د اخیرته نه ډکې تر څو بر چې دا قبر لاله شي د قبر د خاور د انسان په اخیرته کې راوړي دا به مرش د عرب ورته ویلې چې ګوره ته خدای حمله په ملکونو باندې کوي غرور راخسته تکبر په ځم باندې پويږي نه چې اصله موږ به بچا باندې خراب کړو دي شنه تیرېږي زه په ورزم زیجو عراق لاله رسول الله فرمایي چې د قیامت علامه ده چې په عراق باندې به حدیث مسلم کې راځي کتاب الفتن کې څخه خلک اقتصادي پابندیاں ولګي صحابه ویل یا رسول الله داخل سوق دي وغير العرب عرب نه دي بل سوق اقتصادي پابندي شور باندې ولګي دغه نور سره باندې ایس نظامی عمله وکي درې قسمه خلک وای رسول الله فرمایي چې کوم شهیدان چې ډېر بهترین شهیدان دي چې کوم د حکومت په تایید کې ودرې د دم څنګه د الله دشمنان دي دا کوم چې وته کې د بدوی په الله عذاب راولي نو عراق په خانه د جنگ ډګر جوړ شوی دی عراق ورالل حسان چې کله په عراق باندې حمله وکړه نو د قوم ویل چې دا څه ظالم دی کله په یو ځبانه حمله کوي او کله په بل ځبانه حمله کوي د سر نور موږ په اتحاد کې شریکي ګناه زیتی جدا کیږي د دې ورور د عمر په نامه د عمر سره خبره شریک کړه ورکه راستو ورور شه دا ډېر ظالم دی منګم په خلکو باندې خرابوي او د خلکو ملکونه تخریبي بس په خپل حکومت باندې دا شکر یو بشه په دې کې آرام باندې ژوند تیری تاسو سره به خبره وکړو چې ته دا قتل کوم به ایسره منصب تعالی درک ګور د مور زوی دی روري لالچ بغیر راغی هغه ول دا کوډه راکړه زما دې تیار شه دا خبره دا سره ومنه لیکن بعض خلکو ورته مشورې ورکړي چې دا کار ګوره مکوا ورور دې د مور زوی دی دا ته ولې وجني زورعين په نامه باندې وسړیو هغه ورته ویل چې ګوره دا کار مکوا کبه کای زما دا خط ځان سره واله یو وخت دا په کار باندې راشي وی عمر داغه دا خطر واغسو د ځان سره وساتلو حساس دي ضرور دا یقیني ډیر انتي او خیر او چالاک انسانو په جدا ځکه به وسیدو هیڅ به ځان نه پرې خودل قسم کمر بندونه د ځان چا پر کړی و تلاشې وی واغو دا تر دې پورې کدا خپل امر ژوند دی او دا خپل مرتراتله د ورونه مرتراتله تلاشي کوله خو پرې خول نه عمر ځان سره چاړو واخسته چې دا هغه د پلارو د مور زوی د اوس روان شي دغه په طرف باندې چې ضرور مې وجنه وې څه اخر کومه منصب حکومت راشي سایرانو د خلکو د مشورې ورکړي
په یو طریقه باندې چې داغه خپل ځان ورورسو د حسن سره د مجلس کو د مجلس کېږي عمله په وکړه ایسته وژنو قتل کی چې کله قتل کې نو خلکو اعلان داو کې چې د نن نظم حکومت والا چې د هغه عامر شو دا به بچا باندې حمله نه کوي او دا هم نه کوي او دا د چې کله باغی داغه د قتل نه را فارغ شونه ایس الله په دې باندې د شی مرز را وستو شي به خوبي خوب بینو ارزه کې بچ کینو سجدا ځکه بکینو سوارا ځکه بکینو سجدا یو خوب وکما زما په بدن باندې بوج راغی یو مرز او تکلیف دی چې د انسان لور رسیږي لیکن خوب نه راتلو دی امر چې د خپل کاهنانو ساحران منترین د ټول راجم کړو په وجه کې جدا کینول وی ویل صاحبانو خبره ده چې ما باندې هم ضرور وژل حسن وز ما د څه تکلیف پیدا شوی چې د خوب می تکتیدل تاسو مرز دی علاج وکړي دی بچي باندې مسو وکړو چې تاسو ما باندې خپل د مرز قتل کې او وز ما به راحت نشته ټول کاهنانو منترین ورته ویل وی قانون دار چې کله یو سړی خپل رشتہ دار وژني الله په دې باندې دا مرز راوړي چې خوب تکتی خپل رور وشلې دي امر ورته ویل ښا ما رور وشلې دي او ودا مشوري خو تاسو موږ را کړی وی چې لکه دا وژنو ته ولې هغه چې بده کې منصب باندې بکینه او دا بو شو دا وس نتیجه تاسو موږ ګورئ تورې راوخه دا څومره کاهنانو منترینو سایران چې بده کې موجود دي ټول سره قتل کړه وی وژل د دې وجه علماء دي واقعي څه پیدا لري دي یو پیدا دا معلومیږي چې کله منصب حکومت لالچ راغی نو به سره د مور د زوی لحاظ نه کوي پریدي اگر کته قریب دوست او قریب ملګری خپلوانه دویم ته دا خبره معلومه شو چې دا حسد ګور ډیر لوی نقصان دی خپل لوري دی په حسد کې راغی کینه کې راغی نتیجه دا شو چې ایسه د مور زوی قتل کی قرطبی لیکلی دی و اولنې حسد چې هغه په اسمانونو کې کړي دی شیطان کړي د آدم علیه السلام سره چې خوار وزار تر وسه او قابل د حبل سره وږي چې ایسته نتیجه دا شو د خپل لوري وژلو کیږي به ولی امام رازی رحمت الله علیه د غیر پر 15 وجه ذکر کړی دی منصب او د الله په تقدیر باندې اعتراض او د خلکو نه خدمت غوښتل او دا شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله لس وجه د غیر د علاج ذکر کړی دی اعوذ بالله وایا د درې سورتونه وایا د خپل فکر د غیر مقابلین خالص اته احسان دغه سره کوا صدقې کوا توبه صبر د شنو ډیر کارونه دي انت ان شاء الله به راشي د سورې فرق او سورې ناس په تشریح نو دریمه دا خبره معلومه شو چې ګوره کله یو سړی بل چا غلطه مشوره ورکي اگر کدا مشوره د غلطه ورکړه خو وخت به zarar دل رسیږي چې لکه دا خلک دي د شکارو سره پکار دی او دا پکار دی او دا او دې سړي سره د بل سره دوکه کول دا چې ته مشوره طلب کړي ونه سبب لري دې zarar دل رسیږي چې هر وخت ورسېږي دې ساحرانو دا مشوره ورکړه چې ته حسن وجه د ساده مور زوی نتیجه دارو ته شمدوی مرګ راغی زرعین غیر طلب ویلکه تاسو شو وجنم هغه د عمر لوی صاحب ما تعالی یو خبر کړی د پایغه کې زمانه برائت اعلان دی ودا ته شوی ته ګلاو کا ویل چې کله داخل کلاو کې خلاص کې نو په دی وخت کې دور دداري کړی و چې کم سړی په خپلوان باندې حمله وکي واغه وجني د شي مرز په دې باندې راشي چې دا به خوب به تختی نو د عمر ویل چې لکه دې سړی خو زما ډیره خیر خوایي کړی دا مال د حسن وجنه نو چې په هغه وخت کې د ما تربیت وکي چې دا کار مکو دا ودا شي نور نه کوم اغله ویل ته بچوي تخلاص شوي نتیجه دار وته چې په مزمز کې ایسه د عمر مفات شو د شي سړي له حکومت په لاس باندې ورغه چې هغه د علاقې اوسیدونکو سړي نو باربل کېو خارجي کله چې د قوم مشري هغه د خارجيانو سره او د هغه په لاسونو کې نو دا قوم شرطن به راحت پیدا نه کی دی خارجي دا کار وکړو چې هغه فسادونه شروع کړه قتلونه شروع کړه جناګانې شروع کړه یو شی شروع کړه او بل جدا جدا کارونه کول زشناتر هغه یادېدو د بادشاہ د کوم خاندان چې دا به راوونه دا به ایسه ذلیل او رسوا به کې په دې طریقه د به خپل بادشاہي کې د شي جدا یو کوټه جوړه کړې و او دې پسې به ګرځي چې لکه د بادشاہانو اولاد څوک دی پلانین هغه به په زور باندې راوستو ایسه نه به سره لیواته تو جنا کوله دی ولي کوله ورشه واقع ان شاء الله د غیر پر دا خبره ذکر کیږي د په دینت باندې کوله چې دا خلک د قوم له رسو شرمنده او ذلیل شي یو جدا کوټه وا
د دې بادشاہ په خاندان کې به دا کشران راوسته الته به سره لواتت وګي به د شو کړکې پر خودلې ونه د بیا مسواک راواخصو چې لواتت نه فارغ شو مسواک به والو بار به د قوم ناس هغه به دا معلومه شو چې لکه د دې سړي د زنا او د بد اخلاقی نه اوس دا را فارغ شو کله به چې سړی را بار شو دی خلکو پورې ټوکی ملنډه والی چې لکه صورت حالو ځکه بیزتیان وټولې زنواس په نامه باندې سړی او شاغلی د بادشاہ په خاندان کې و ډیر جسیم او حسین ده دې شناتر لچا اطلاع ورکړه ته خبر نه وي نه وې د دې بادشاہ په خاندان کې والک د شاغړ کې سم دی هغه طلب کا وې کوم ځای کې پلاني ځای کې غیر وغوښت هغه غلط شکل د خپل راتلو په یو طریقه باندې د ځان سره چاړنه نه وستا چې کله چاړنه نه نسله او دې سړي ځان له دعوت کې د بد اخلاقی مسله چې کله راتلو هغه چاړه راوغسته په وی ولو ایسه سره ته غوڅ کې اورن دی غورځو او به د دې بادشاہ د اثر راوغسو دې زشناتره او په دې کړکې کې کیو خو چې په کومه کړکې کې بده خلکو لزان کار کوي چې ګوره زه دې بد اخلاقی نه اوس فارغ شو چې کله الته کې خو منځ کې ایسه دغه زنواس وروت را بار شو نو بار داخله کې د قوم خلک ناس او غو پورې ټوي ملنډ شروع کړي و ما فعل بک سره وشو سید سره وکړه هغه ورته ستعلم الاحراس څوکیداران به مزري بادشاہ نتیجه ووري او تاسو به موري نور خلک به موري دومره اعلان ورته وکړي نور خپې سپې کړي لاړو تختیدو وت لاړو خلک بار څوکیداران نسي او دا سوال سره پیدا شو چې دا بادشاہ څنګه ځان شو دا ولې نه راوځي دروازه شو ټک ټک چې کله ور خلاص کړي چې ګوري د بادشاہ سره غوښتي اثر نشته دوی روته شور شغه به شروع کړي چې لکه دا څه مسله شولا نو د خپل مابین کې ویل چې لکه دقه زین نواز د غیرتی الګ د دارا وصل پکار دی پندی بادشاہي باندې دا مقرر کړي دل تر وصل دی اوس پکار دی زین نواز په سلاړل طلب تعالی شو کې ویل چې لکه تا خوري د غیرت کارونه کړی راځه اوس موږ د بادشاہي لایق ته راغې او په دې وخت کې دا بادشاہي پر منصب باندې کې نس چونګې دا يهودي عقیده وي دوی يهودیت په دې وخت کې ډېر په جوش او خروش کې راغی عیسی علیه السلام رب العالمین نبی مکلف کړو د شام په علاقه کې اوسېدو الته تلل دعوت به کولو عیسی علیه السلام او دغه ملګرو حوارین یو ځکه او بل ځکه وبله قدرت دیش کړو په عمر باندې رب العالمین عیسی علیه السلام پورته اسمان له اوچت لاړو پورته چې کله لاړو نو د عیسی علیه السلام په ملګرو کې ملګرو فیمون نومېدو فیمونا هغه دا کارو چې هغه خپل د لاس کار کولو زمیدار به کوله یا به تجارت کو یا به بل د چانه پیسې مې نه اخستي او چې دای انسانو او دایله په کارم داري چې هغه خلکو الله سره ګد نه کی امام رازی رحمت الله علیه فرمایي چې بدی باندې انسان دعوت ډیره غټه ضربه رسیږي که یو سړی موږ تاسو له پلکونو پیسې راکې نو ټیک دی یو کال دوه کال بس موږ تاسو کار په برابر شي ورسم کروژن خراب شي امام ترمذی رحمه الله هغه چې په کومه غدای باندې ناستو نو دی غدای لانی چې کله بداجوک شي ملګری ورته ډیره اشرفه کې خو دی هغه ورته ویل چې داري چې کې خورورا وی مولوی صاحب دا مثال پر څه خرچه کې خو ما او چې تا غدا نن د مال کې خو که سبا ورته زما ضرورت راغی نو به بس دقه دین دم دې لپاره استعمالوم او دنیا په پیرا ټولوم د خلکونه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وکم انسان چې هغه علم د قران او سنت وکي الله په رضا کېږي د شی علم وکي او دا په دې باندې دنیا راټولېږي د شی مولا به د جنت به منګوري امام رازی رحمت الله علیه فرمایي وقسم په الله چې موږ د باج علماونو د عوام خري عوام دنیا په دنیا راټولي او موږ دنیا په دین راټوله کړه او رسول الله فرمایي من قرأ القرآن سوچ قرآن لولي او خورا قرباني کوي نو جاء يوم القيامه په ورځ قیامت براشي وليس على وجه لحما او كما قال په دې مخ باندې رسول الله فرمایي پټي وکم نه اسړو کې وي فیمون دعیو دا د عیسی علیه السلام ملګریو د خپل کسب کو به خپل لاس ملګری ځان سره پیدا کړ یو ملګری لاړو د افریقا علاقه لاړل د افریقا علاقه چې کلاړو نو الته به دعوت کو شر روان و د نجران په علاقه کې د خلکو په حمله وکړه چې حمله په وکړو یې ونی ودا فهمونی ونه دغه ملګری نجران د سعودي په علاقه کې د سعودي په حکومت مملکت کې وکړي چې دا ونی ونه یې د غلامان کړه چې غلامان ته جوړ کړل هغه چې دای انسان او عابد انسان او د ورځې به د باندې خدمت کو د شپې به رب العالمین له بندگی کوله ټول شپه
یو ورځ د مالک د دې کوټې لړاغه چې زما د خادم څه کوي هغه په دې منځ باندې شروع دي مونږ کوي لیکن مخله رڼا ورڼا بل لښ په چې بیرغه چې به کله د مونږ کوي د مالک ورته نظر ور واچو چې ګوري به ورته په دې کوټه کې رڼا وا درې مش په چې راغه به ورته په دې کوټه کې رڼا وا نو دوی ویل چې لکه بدی سړي کې خو کار دی دی ویل چې کرامت الله اولیاء ولور کوي دو صحابه نبی رب العالمین د کرامت ورکړو چې دغه د امسانه باندې شعاع خطا تو فعل بنو باندې صحابه دغه تندینه برانه خطا ایسه به وی ویل چې الله دا بدلکه به ورته الله پر چابک کرانه واچوله کرامت اولیاء حق د ایڅو کې دین انکار نه کی دا قرآنی فیصله ده خو اولیاء پیژندل پکار دي چې اولیاء څوک دي اول اولیاء پیژنو بعد دغه په کرامت سره خبره کو قرآن کریم کې رب العالمین فرمای و اولیاء چې دي الذين امنوا وكانوا يتقون هغه انسانان دي چې په الله باندې ایمان لري په عقیده توحید او همیشه د رب العالمین نه یریږي رسول الله فرمای اولیاء هغه انسانان دي چې کله ته ورته وګوري تعالی رب العالمین رايات حدیث کې راځي رسول الله فرمایي د الله لپاره جوړم کې د الله لپاره ورانه د چا سره چې محبت سره خالص الله د رضا لپاره او کوم شیونه چې رب العالمین په دې انسانانو باندې لازم کړي هغه عمل کړه ولی چې چیرته د نیکی کاری هغه لراوړل کیږي بعض روایتو کې دا راځي چې په یو کور یو جماعت کې برا جمع شوي د رب العالمین د رضا لپاره هیڅ رشتہ خپل مابین کې لري لکه زموږ وسوسه د مجلس یو بل سره مې رشتہ نشته لیکن قرآن لنا چې پرې کیفیت باندې چې ارسم پر خودري آرام ودا اولیات یو اثر کې دا راځي چې د الله د نیکانو بندگانو سره د سیمینه محبت کې لکه څنګه چې ماشوم د مشرانو لویانو د مینه محبت لایواله دي او کله چې د دنیا د کار نه پاره شي د رب العالمین ذکر لده چې تیز روان دي لکه څنګه چې دا باس خپل منځالي لراځي خو چې کله د الله د دین بیزتی کېږي د څه غوسه ورته راځي رسول رب العالمین فرمایي لکه پړنګ اوس مری چې غوسه شي کرامت اولیاء حق هیڅ انکار نه کوي کرامت څه معنی الله د سینې ناشنا کارونه دي انسان له صادر کې خو دې په اختیار کې نه د دې ولی مثال د لکه قلم او د کرامت مثال دی لکه لیکل د لیکل د په اختیار کې نه دي او دې پټول پکار دي ولله قاری شه فرمایي او کله فرمایي چې الاستقامه بالدين خير من الف کرامات په دې دین د اسلام باندې چې انسان کله کودريږي ودا د زر کرامتونه به احترام دي شیخ عبد القادر جیلانی رحمه الله فرمایي ودا بزما کرامت نه چې وسړی د رب العالمین حق مال راکړي چې داخل کله بچي ور کوي او دا کار کوي او دا مریم له دا کرامت ورکړو چې د ژمي میوي په وړي کې او د وړي میوي په ژمي کې خوبیب له دا کرامت ورکړو چې الله ورته انګور راوړل عاصم له دا کرامت ورکړي د شهادت نور صلی الله په ډمبري مسله کې څوک ورته خواله نشورات نه نو دې سړي ویل چې لکه بدی سړي کې څه کار دی وې سوای به تر چا بندګي کې وېزه دراب وستارب څوک دی اسمانونه پیدا کړی دی اوس مکه پیدا کړی دا تورات را لګلې دی او دا ویل کسمن په دې علاقه کې وکجوره ده او پاغه باندې داخله غلافونه او پوخونه وغیرہ اچوي کته چیرته یقیني سره ته د الله نو دعا وغواړي چې دا ختم شي موږ به ایمان راوړو وې صحیح ده زه چې کله دعا وغواړم او دا شي ختم شي به ایمان راوړې وي او باروت او خلک راځم کړو دوه رکعات موږ په الله له په منځ باندې ودرېدو مؤمن انسان باید همیشه رب العالمین سره به منځ تعلق ولري ابراهيم عليه السلام له مشکل راغی موږ باندې ودرېدو خو به سره مشکل راغی په منځ باندې ودرېدو دی فهمون له مشکل راغی ایسه دا په دې وخت کې منځ باندې ودرېدو الله له ویل شي الله دا شرک اړه ختمه کا لری کا مستجاب الدعوات یو روایت کې دا راځي چې تندر راغی او دا کجوره په واله شو او بل روایت کې دا راځي چې نشلې پیراله صحیح خبره ده چې دا تندر پیراغه او شلې پیراله ارچه ختم کړه ټول قوم ایمان راوړو چې ویل شي عقیده خو لکه دغه ده او دا په دې وخت کې نصرانی وو دا فهمونه ځکه دا د عیسی علیه السلام تابع وو خلک نسوارا شو د يهودیت نه خبره لاړ په نسوارت بدل شو یا حدیث مسلم کې راځي رسول الله فرمایي چې د نجران یو بادشاہ نصرانی ظالم بادشاہ ویغه ځان له ساحران ساتل دربارین باز مولیانو سعید ابن مسیب فرمایي چې کوم یو عالم د دربار خواله ورځي وي داغه ځان ساته ځکه ساته دین غل دی دین درته تخریبي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ بادشاہ ویلي وې تاسو باندې بچو له سبق وایغه صاحب کې د عام درس راځي را دي چې دا شخصي کارونه موږ شي کولای چې خلکو خواله ورزو دروازه ورته ټک ټکو علم ورته بیانو تر دې زندان لاړو به شهید شو مالته نو د یو ساحر ساتو د ساحر ورته ویل چې بادشاہ غوي دا
وېزه ګور سپینګیره شو مال د شو الک را پیدا کا چې زه د خپل شهر اغله ورزده کم شهر اغله ورزده کم وې سبدي وخت کې با ستاسو حکومت پاغه باندې به بنای روان وي وی ویل دا خو ډیره کارمې پیدا کی هغه د دې بادشاہ خو کې دې شاعر خو کې کینو شعر ورته یادو نو دې بادشاہ دومره ظلم کړو چې د عیسی علیه السلام حوارین هغه شړل وڅ غرون لاړو وڅ شهیدان شو څ په یو طرف څه په بل نو کله چې دا ماشوم د کور راتلو دې شاعر خواله دې غره غو کې خو دې आवाज تر راتلو ګونګوشي ځان سره سوچو کې چې لکه دې کې څه چللې نو راغه چې کاته ګوري او غار دې په دې کې وسړې ناشته انجیل تلاوت کوي د سترګو نه وکي روانې دي دا ماشوم ته متاثر شو په کوم دعوت کې چې الهیت هغه کې اثر الله اچوي چې لکه دا سپینګیره سړې دا په دې وخت کې د انجیل تلاوت کوي او د سترګو نه وکي روانې ته پوښتنه وکړي چې صاحب څه چللې ومو خو دې ظالم بادشاہ را پر کړی او بدل ته راغلو هجرت هم کړی دی ګوره چاله مونږ کوي او د خپل بندگی کوو د ماشوم په دماغ کې دا خبره پات شو انت چې ساحر خواله راغی چې کله به رخصت شونه دي سړي خواله براغی رسول الله فرمایي د سره بکینس ودا ته شاه بندگی کوي وزه درب او هغه دار کم ذات دی او دار کم ذات دی دا د توحید عقیده د ماشوم په دماغ کې وردن نشو خو کله به چې کو راتلو د سره بکینس بیا به استاد ورته ویل ساحر چې لکه ولې نه وخت کې پازابېدو با او که غرمه به دغه نه رخصت شونه بیا به د سره کینس چې کور لبته کور والا به چې لکه ولې نه وخت کې استاد مکتب وخت به توري مثال دومره وخت دی دا په دې وخت تر علي در خپل استاد دا یو د خپل شکایت وړاندې کوي وې د شکار دی ورته وکړه توریه دا معنی چې دروغ هم نه یو مقصد محل شي وې چې کله غل نه وخت تلی استاد ورته وې کور کې پاتې و او چې کله به دا غل راوګرځي د ما سره کینې سو بیا هغه پښتنه کول ورته استاد سره پاتې و توریه شروع کړه په دې منځ کې بلای زناور وروته چې دا ټول لارې بند کړه هیڅوک دغه مقابله تیارېدل نه رسول الله فرمایي وې دې ماشوم په دماغ کې دا خبره رااله چې زو د دې صاحب او د دې ساحره حقانیت معلوموم وی ویلې په بسم الله په نوم د الله باندې څنګه گزار په دې شی باندې وکي ایسا ختم شو ته لاړو د خلکو کې دا خبره مشهور شو چې لکه دې ماشوم په دم کې خوري اوچت اثر دی کله چې انسان دمونه شروع کړي نو خلک به پیژني خو له راځي دمونه مبارک ان شاء الله کله خبره کو کاروبار ته جوړول پکار دي لیکن شرعي دمونه رسول الله فرمایي په ورځ قیامت باندې سره کسان بغیر حساب کتاب نه جنت لږي یو هغه څوک چې نه څوک دم کړي او نشانه مطالبه دم کړي هر څه د خپل ځان په خپل دمي لیکن که وسړی سره خو راغی عربي وا معنی معلومه او شریع اسکار دې پیدا کړو ان شاء الله سم منعت بني خو کاروبار به جوړ نشي مشهور شو دا سړی الک په دې مزمز کې دې بادشاہ یو قریب او نږدې دوست ولیو داغه دوه سترو کار پرې کېو شاه ورته ویل خبر نه وینا ویل کدي چې دمګره خو دې وړو کې ماشوم دې چې خلک دم کې جوړ جوړي الله رب عزت عیسی علیه السلام هو دې په دمونو کې اثر اچولیو چې کله به وړاندې باندې دم واچو نه سبا الله جګ جوړ کی دا وزیر ورته راغی چې کله کوف دم ور باندې واچو نه هغه جګ جوړ شو لاړو بیرته بادشاہ له بادشاہ خو له شي هغه ورته ویل کڅو کې وېزه پلانې ما وې دا سترګې څنګه جوړې شوې وې پلانې چې کې دمګری وې دم در باندې څنګه جوړ کې څنګه دم کې وې رب العالمین نمونه وې زمانه سوا بل رب شته رب خو زې مبل په کې لا څوک دی ورته ویل رب بل څوک دی چې اسمانونه پیدا کړی دی او زمکه پیدا کړی دی او دا کار کړي او دا خو هیڅ هغه سره مخالفت راغی او زما دربار نه یې قتل کې وشړو کله چې نږدې دوست ورور دی خو چې عقیده توحید او د قرآن او سنت د خپل کړه خپل ور مم تعالی وچل کوزا لری کیګه رسول الله چې کله دا دعوت شروع کړي ورقه بن نوفل ورته ویل چې ته به د علاقې نه شوی داخله به ما شړې به او دا دعوت چې شروع کړي هغه شړل شوی دی خو بادشاہ راغی دی القواله وې صاحب زه خبر شوم چې صبر دمونو کې اثر دی او چې دمګری هغه اسما بدم کې څه اثر دی د توحید عقیده مې دا تاسو خپل کې څه بدمونو کې هم الله اثر درواچي وې توحید اصل ویلش وې دی والله طاعت او بندگی 50 کسان د سره مقرر کړي چې لکه دا مران شوی دی باطل فرض خلک به د نیکانو خلکو لوران وي اشرار شر پسند او پالاقه کې شر واستون کې خلک او حال کتاب قرآن او سنت راوړي 50 کسان ورسره کړي دا غره لوخه جو یالته یو وجنه کله چې دا 50 کسان ورسره لاړ غره در رب العالمین له دعا وکړه چې الله تزما کافي شه ا 50 وړه کسان الله مردار کړ ختم کړ زلزلې پیراله دا بیرته ژوند دی راغی رسول الله فرمایي چې د بادشاہ خو لراغه ورته وسه چلو شو هغه خلک خود شي لاړل
کشته کې وسره نور کسان کینه ول ودا دریب لبوج او دریب کې وغورځوي کشته کې دا طریقه شو چې هغه الله ختم کړو بیرته د عالم ژوند دی راغی دغه کوړه خبره وکړه وېته چې ما وجني په یو طریقه ما وجني توجه دې حدیث کې به پیدا بیانو ویغه په دې طریقه به ما وچن چې دا ټول خلک براجمه کی یو چوک له پراخه میدان لا ما به ډیر په اوچت ځبانه ودرای زمانه دې ګردنې به یو غشي راواله او د شی بوې چې بسم الله رب الغلام پنوم د الله چې هغه دغه الک رب دې دغه په نوم باندې دا زولم زما شهید شم کنه نه شهید کېږم په دغه ځای مور دا مخه مخ ځای ورته یاد کی بادشاہ دا ډیره کړه جاهل بادشاہ چې کله دا الک ته وخی جوړو ټول قوم راجمه کې غشي راواخصو دي دستینا یا دغه شهید ګردنې نه او چې غشي کې خو گزارې په وکي وی ویل چې بسم الله رب الغلام غشي ورغه په دغه ځای باندې ولګي الک په دې ځای باندې لاس کې کو وینې تیرو وته ایسه شهید شو چې کله شهید شو یو دم د خلکو ګنګوسې جوړ شو چې لکه د څومره ظالم بادشاہ دی الکی وجلو او د عرب شیعت کې د عرب خلک بل رب دی دا خو رب نه دی اسی دا داوا کوي رب خو هغه رب دی چې د لګ ورته موږ دعوت ولو چې هغه زمکو اسمانونو مالک دی او دا دی او دا نو ایسه به خلکو اختلاف راغی د ټولو انسانانو د توحید عقیده قبول کړه چې کله قبول کړه بادشاہ ویل چې لکه دا مې څه مسله شو په دې حدیث کې دا پیدیم راوځي چې کله انسان تکلیف ور باندې راشي کله بغیر لازم همیشه په سړی په کار کې نشي پاتې کېدی دې صورتحال په انسان باندې چې غره لوځي لکه راهب چوته و کله دا چې ګوره دین د اسلام نه د غاړه ورکړه ګوره په دې باندې تکالیف راځي شهادتونه وینه تو اول او کله دا راځي چې ستاسو د امر باندې ټول مسلمانانو له پیدا رشیدا نو ته ګوره ځان به قرباني تیار کړه خپل وینه تو یکا او قسمه قسم مشکلات راځي په دې ټول په صبر کوي بادشاہ د وخت دا کارو کې سورې بروج چې نازل شوی د دې خلکو په بارک الله نازل کې لوی لوی ډغرونه او کندې وېستي ووري په دې کې بلکې د دې کوڅو پر سرونو کې یو کس به راوسو ویل رب ما منی قبل رب منی کچا به له تا منه هغه به خوشی کې چې چا به تا نه منو ایسا ور لبي ور ورسو ویسول رب العالمین قران کې ډېر خپه ډېر غصه وکړه کړه وې دي خلکو دا مسلمانان صرف هم دینه باندې اوجل چې د ایمان په الله راوړي نن د يهودو نصارو دي مسلمانانو مجاهدینو سره ورانه صرف هم دغه مناسبت باندې چې باغو کې ایمان دي نه شرط په تجارت لانجره نه پس مکه لانجره نه په بل حکومت باندې نه په بل مسله صرف په دې خبره باندې لانجره چې د الله پس مکه باندې د الله قانون راوستل موږ منو دوی نه به منی هغه به منو جنگ په دغه ځای کې جوړ دی الله قران کې فرمایي داخل زما دي اولیاء سره په دین کې دي چې زما د وجنه معذب کړه خو به څه ځکه ویلست وباله نه اقتل مسلما على اي شق كان لله يا في الله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك في اوصال شرم ممزعي ودا ټول کارونه د الله لپاره کیږي نن کدا مجاهدین معذب کیږي شهیدان کیږي بمبار کیږي زندانونو قیدونه کې دا زړیږي دا صرف او صرف د الله په دین باندې او دې حدیث موږ دا مسله معلومه شو چې ګوره دا برازي دوسه ذستعلبان په نامه باندې وشړې او هغه د مزمنځ کې اوته دی وخت کې یو ماشومه هغه د مور نه دی بادشاہ واخصو دی ور له ورو غرزو کله چې د مور په دغه کې ماشومه نور په ډیره زیره خپکی دې زنانه ډېر چې غوالي چې دا مغرزو مې غرزو خدا ماشومه تیراونی ایسه دی ور منځ له غرزو رسول الله فرمای وې د امور خپشوا دی ماشوم د هغه خوان आवाज په وږي چې مور راځه لاندې جنت دی جنت ظاهري موږ تاسو له ور کاری دا جنت دی رسول الله فرمای وې شهید چې کله شهید کیږي قسم په الله دا درو ته د شي دی لکه د ورګي ټک او کله چې دا شهید کیږي د خپل منظر د جنت ګوري موږ له دا معلومیږي چې لکه بمباري په وکي او په دې شي وشته په دې شي وشته په دې هغه د شي مزو کې دومره خوندونه کې چې د جنت ماحول او هوري وګوري په ځمانه پوي نشي ځم په دشمن باندې ور غورځي ماشوم ورته راځم اوري د دې وجه څلور ماشومان خبرې کړې دي یو عیسی علیه السلام ماشوم توپ کې یو د بنی اسرائیل یو ماشوم چې زنانه په غي کې اچول یو بادشاہ تیر دو ظالم وکاش کې ما بچي دي شي نه مور دا ظالم دی بل جوړېج دا غي ماشوم یو زنانه د حمل والا و د خلکو بدنامه ولګول چې دې زنانه سره زنا دي جوړېج کړي دا مسلم کې حدیث دی عبادت خانه مرانه کړه ویم والو دا حمل گویا شو د اسما پلان نه د اسما پلان دغه سړی دی او څلورم دغه ماشوم حدیث مسلم کې راځي اذن را پدې خپل ماشوم خبرې نه دي کړې سورې سب کې چې خلک وایي چې ماشوم زنګو کې واقع د زلیخا د ترز ویو وکانه رجلا حاذقا نو دوزي سالبان لاړو کسرا له ځان ورسو چې هغه نصراني بادشاہ و التا وی ویل ته خبر نه وینا
وې دي زنواس چې يهودي دغه په موږ باندې ظلم وکړي موږ ماشومان ورلو غرزول زنانه ورزول کورونه را تخریب کړه کله کله مشران له پکار دي چې ځان ورسي او د دوی شوچانو کومک راولي چې هغه مسلمان او دشمن ور باندې وي ختمي کیږي هغه ورته ویل چې دا کوم ځای کې دا کار دی په یمن کې وې زمو دغه مابین کې خډيره غټه مسافره زت له نشم نه تاسو سره پوج لګل شم خو یو خط به تعالی درکم نجاشي پاچا ورشه هغه نصرانی دی ستا تعاون کومک بو کې چې بالکل خطر راکا خد دې راواغسو په منډه منډه باندې دادو چې طالبان راغې نجاشي پاچا علیہ السلام ویل چې کله نږدې کینې سو ته خبر نه وینه خط میرا وړې ودا وې څنګه وې زین نواس يهودي سړی دی په موږ باندې ظلم وکي موږ سره کومک وکا نجات وې زما تعالی اویس سره فوج درکم اویس سره فوج ورکی دوزه طالبان مخکره د فوج سره دی د ری په کومندانانو کې اریات په نامه باندې او ابرهه د امرالل د دریب نه راپوري وته جنگ جوړ شو دی قوم فوجین او هغه قوم فوجین خو حتی دومره شدید جنگ وشو چې د زنواس د څومره فوجین او د يهودانو د ټول قتل کړل لکه سلطان سلاودین ایوبی شو وشل زنواس هغه په اسبان سور شو دشمنانو لنیوي ورنه کې د مخله دریب راغی په دې دریب ورود انګل اسیم غر کې ځانم غر کې چې ما دشمنانو وسونه وښني گیر مې نکي ځان ختم کی نو په دې منځ کې د اریاد او د ابرهه خپل مابین کې جنگ راغی اختلاف کله کله به دا مشران چې فتح کی خپل کې لاندې وشي یو وزمارا کورسي بل وزمارا کورسي خپل مابین کې لاندې وشي ابرهه ورته ویلې وی اریاد د پردي بچي چټي ما باندې مو وښنا ستاسو سره په دې جبهه کې پردي بچي اوس ما سره راځه چې یو په یو باندې میدان لوو زوري په ځای باندې کې نظم تاسو له معلومات مش بخوانی بادشاہانو کې دا کار چې هغه خپل راواته اوس خپل راوځنه بل په ور تشکیل کی وې چې کله میدان لروته دا اریا چې دا د قتل ډیر جګ سړیو او دا ابرهه اشرمه دا د قتل شوړو کې سړیو خړلې خو چې میدان له واته نو اول گزار باندې اریاد وکړي پر سر باندې دله اشرم څه کوي دا سره بچو دا ورځه ماته شو پوجا ماته شو شونډي او سره دردي ابراهامات شو خو چې کله ما شو ابراهور باندې دوباره تعرض شو کې ایسه دغه سړی راتم له وی وجلو قتل کی دا نجاشي پاشا دا خبره چا ورسوله ته خبر نه وینا وی اریات خو وجلو په دې کیفیت باندې وی قسم په الله چې د دې ابراهه د اثر معنی والے او د دې یمن پس مکه باندې ما خپل قدم خود لري نه زبدا پرې نه ده ابراهه له چا معلومات ورکې ته خبر نه وینا وی نجاشي آشنا خو ډیر غوسه لري او کیر سړی اوس در خپل سر وخرېلو دا وختانه په خلطه کې خو یو بوجي خاور راوړل په هغه کې د یمن خاور واچولا وی بوجي کې د یمن خاور واچولا قافلی والا لوي چې دا ورور سوالتا خط ورکي نجاشي بادشاہ لوي چې زریم قومندانو مودارم قومندانو خود کې مارا پرستی او خود پرستی او خود پسندي او دا شهرالو نه اسمه قتل کې دا نه ز تا چې قسم کړی دی چې اوس په قسم کې حانس نشي چې د اثر بسوام دا غره ما د خپل وخت ستاره پر کال کړه او تا ویل چې د یمن پس مکه باندې د خپل پکې کړم دا قره په دې بوجي کې مې د یمن خاور درول هلته کې د پاسه په قدم کېده نجاشي بادشاہ دا خو ډیره کده هغه مش خپل کا سودان خو هغه می وجلو هغه ورته وجلو بده شي سره بادشاہي شو نو په دې منځ کې ابراهه دا هغه خوشالي د پاره بل کار شروع کړي قلیس یا القلیسه یو بلډینګ جوړ کړي اوس چمچا ودا چپلوشي شروع کړ چې وساغله ځان ورنږدې کوم بادشاہ خو زما فکرما او ډیر ناشنا آبادی جوړ کړه قلیس یا قلیس ورته په دې مناسبت وایي چې دې کې معنا د خولي د چا بچ دې بلډینګ لکاتون دومره اوچته چې دا خولي را پرې وته تي چا ورته دا ولي ویرا روان کړ بخله حج دل تر چې کعبه ما باندې ختم شو کعبه به کوم ځای نه راشي نو شکل دا مسله د جوړ کړه او هغه خطر ولې غلو نو په دې وخت کې د بنی کنانه نه وسړی راغی هغه عرب دي نشه خلک ورسره دا خبره کو چې په دې عربو کې د نبی ول الله را لګلې عرب دي د اسلام ترجمانی چې عرب کې بل څه نشي کولای هغه ګور وای تر یا دا من چې اوري ورواش یا بغډه کې میته چې دا ټول دیوان نه پیګندا کړه کله چې دا مسله شول نو یو ور ابراهه غوسه شو دا کار چا کړی بنی کنانه ونه وی وسړی د عربونو بنی کنانه ونه نو نجاشي پاچا لوي چې زه خو دوست سره جنگ کوم یو پیر ورته راولې کو د محمود په نامه ډیر لسپلان ورته نور راولې غل د افریقین ځکه عربو کې دا نه و لیکن دغه مخکې دا خبره تاریخ ولا لیکري چې د عمر ابن الخطاب په وخت کې یو سړی تیګه ایستله چې ګوري هغه عبد الله ابن التامر چې کوم سړی شي او هغه زنوا شهید کړو وی هغه ما سي په خپل ځخه باندې لاس خودلې دي او شهید پروت دي چې کله خلکو ته د الله سره لري کې وی سوینه تلاړه شهدا هم دي الله سات پنځلس کسان خرابېږي نه یو پکې شهید دي
عمر سے بوله چې په کوم کیفیت او په ما کیفیت برابر کړي. اته څلوي کال ورسته زموږ استاد د شهیدانو د احد معاویه رضی الله عنه د احد شهیدانو مسله برابر ولا قبر کنلو چې د حمزه رضی الله جسد پکې وروته اې دې ورونه وینه روانه و بلچې د کیسه راولګي دغه نه وینه روانه شو. عمرو بن جمود ایوب الصحابي د نبی کریم علیه الصلاه والسلام هغه په یو ځای کې یو سړي د ازمه کنه چې کنه لنی ریستلو داغه پچ بده بلچې ولګي دغه نه وینه روانه شو. نو ابو سعید خدری ویلې چې داخله د رب العالمین په نسبت قیمتي او چت خلق نه نو بل به کوم انسان د شي جوړ شي. نو تر دې پورې من خبر را ورسوله چې ابراهیم به دې جنا شپېته زره پوج اخلي او د مکه په طرف باندې روانيږي. رب العالمین دې موږ تاسو د محمد رسول الله تابعداري نصیب کړي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وصلى الله تعالى على خير خلقه. اذا شفنا ان شاء الله